السلام علیکم اینڈ ویلکم ټو مای یوټیوب چینل. نننی زموږ ټاپک دی میکینزم اف بریتنګ. میکینزم اف بریتنګ نه مخکې مونږه چې کوم بریتنګ پیسیج وی وه هغه ووی او لنګ باره کې مونږ خبره وکړه. اوس دا بریتنګ څنګه کیږي، د دې میکینزم څنګه دی، کوم چې مونږه ساه واخلو دا څنګه اخیستی کیږي او ساه چې کله مونږ وباسو دا څنګه کیږي. نو ساه اخیستو ته انهیلیشن وی او ساه چې کله مونږ وباسو دې ته وی ایکسهیلیشن. نو میکینزم اف بریتنګ کنزسټ اف ټو فیزز، دې کې دوه فیزز دي، یو ته انسپیریشن وای او بل ته ایکسپیریشن وای. نو انسپیریشن چې دی په دې کې ټیکنګ ایر ان، مطلب هوا چې ده هغه مونږه دنده اخلو، دې ته انسپیریشن وای. او ایکسپیریشن چې کله مونږه دا هوا بهر ته راوباسو، کله چې مونږه ساه وباسو نو دې ته وای ایکسپیریشن. نو مین چې زمونږ فوکس به نن هغه به چې انسپیریشن څنګه کیږي، ایکسپیریشن څنګه کیږي. These two phases take place continuously one after the other. دا دواړه به د یو بل پرله پسې کیږي، چې انسپیریشن وشي نو پسې به اتومیټیکلی ایکسپیریشن کیږي، چې ایکسپیریشن وشي اتومیټیکلی به انسپیریشن مونږ کو هوا بدن داخلو. نو تاسو چې هر ټایم وګورئ 24 غنټې زمونږ صحیح خو مونږه ساه وباسو او بیا ساه اخلو، نو دا انسپیریشن او ایکسپیریشن چې دی کنټینیوس پروسس دی. air move in when the air pressure in the lungs is lower. هوا به کله دنده ځي چې کله په لنګس کې د ایر پریشر کمی. اوس به تاسو دا وپېژنئ چې د ایر پریشر په لنګس کې څنګه کمیږي. دا په انسپیریشن او ایکسپیریشن کې تاسو ته زه مخکې ویمه. نو چې کله په لنګس کې ایر پریشر کمی نو ایر به دنده ځي. دین د پریشر آوټساید د باډي، چې د بهر نه پریشر کمی، مطلب بهر ایر کې پریشر ډیری د لنګس کې زموږ پریشر کمی. نو ډیفیوژن پروسس مونږ ویلو کنه چې پای کې د هایر کنسنټریشن نه ولور ته دي، نو هغه په دې ځای کې هغه فینامینا اپلیکیبل لا چې په دې کې به بهر هوا بهر چې دی نو هغې کې به د ایر پریشر سیوای بهر انوایرمنټ کې، او زمونږ لنګس کې به د ایر پریشر کمی، نو د بهر نه به ایر ته زمونږه لنګس ته به زمونږه ایر ځي. when the pressure in the lung is greater than the atmospheric pressure. خادیزه کې وایي چې and it moves out when the pressure in the lungs is greater than the atmospheric pressure. او ایر به کله بهر ته وځي چې کله زمونږ لنګ کې پریشر ډیر شي د بهر نه. نو سمپل چې په لنګس کې پریشر کم او بهر پریشر سیواو نو ایر به دنده ځي لنګس ته. خو که په لنګس کې پریشر سیواو بهر پریشر کم نو بیا به څه کیږي، ایر به بهر ته وځي. نو کله چې بهر ته وځي ایر دې ته ایکسپیریشن وایي، او کله چې ایر دنده ځي زمونږ لنګس ته دې ته وایي انسپیریشن. خادیزه کې فار یو انفارمیشن کې ورکړلی چې تورکس چې دی زمونږه تورکس یا چیسټ کیویټي، چیسټ کیویټي یا تورکس هغه ریجن دی، هغه کیویټي ده چې هغې نه ګیر چاپېره زمونږ دا ریبز دی او زمونږ چې د سینه کې دنده څونه خالي ځای دی دې ته وایي تورکس. نو دا تورکس چې دی مخې ته څه دي، شاته څه دي، سایډونو ته څه دي، دا ټوټل لاندې دي څه دي. نو د دې چې کوم سایډس ته دي ریبز دي، دا پوښتې زمونږ ګیر چاپېره دي که نه سینه کې، نو سایډس ته د دې ریبس شو او مسلز، ریبس کې چې کوم مسلز دي. by the stern انټیریرلی مخکې د دې څه دی سټرنم او دا وینټرل سایډ. سټرنم چې دی وینټرل سایډ مطلب وینټرل زمونږ د باډي هغه حصه چې هغه مخامخ ده او چې کوم شاته طرف ته دی هغې ته وایي ډارسل سایډ. نو وینټرل سایډ ته دا کوم یو شي دې کې دی چیسټ بون یا سټرنم. نو چیسټ کیویټي لیټرل سایډ ته یا سایډونو ته څه دي ریبس او مسلز. وینټرلی څه دی سټرنم چیسټ بون. بیا بیک کې څه دی شاته ډارسلی بیک بون، ډارسلی بیک بون دی. او لاندې چې دی ډایفرام دی. صحیح شو. نو د دې کم کم حصې شوې سایډونو ته شو ریبس، انټیریرلی یا وینټرلی د دې شو سټرنم، پوسټیریرلی یا ډارسلی د دې شو ورټیبرل کالم، او لاندې انفیریرلی ډایفرام. نو ډایفرام چې دی د دې لاندې دی د دې چیسټ کیویټي. ډایفرام کار څه دی، ابډومینل کیویټي جدا کوي د چیسټ کیویټي نه. The diaphragm is a dome-shaped sheet of skeletal muscle. diaphragm د څه نه جوړ دی، دا skeletal muscles نه جوړ دی. دې کې چې کوم دا ممبرین دی دې کې مسلز دي هغې ته وایي skeletal muscle، او دا ډوم شیپ دی. ډوم شیپ مطلب داسې نارملی دا داسې وي. نو چې کله بیا انسپیریشن کېږي یا ایکسپیریشن نو دا خپل شکل چینج کوي. The muscle in between the ribs is called intercostal muscle. د ریبس په منځ کې چې کوم مسل دی هغې ته وایي انټرکاسټل مسل. انټر مطلب درمیان کې او کاسټل مطلب ریبز، چې کوم ریبز دی هغې ته وایي کاسټل چې دی دا موږ ریبز دپاره وایو. نو انټرکاسټل مسل د ریبس په منځ کې مسل. ښه اوس انسپیریشن څنګه کېږي، بیا د ایکسپیریشن. نو انسپیریشن
During inspiration, the volume of chest cavity increases and pressure in the lungs decreases. په inspiration کې زموږ د chest cavity volume سیوا شي. chest cavity کولاو شي. کله چې تاسو ساه اخلئ نو chest cavity سیوا کیږي که نه، سینه د انسان راوځي، او چې کوم پرشر دی هغه ډیکریز شي. اوس دا پرشر څنګه ډیکریز کیږي دا به لاندې په دې میکانیزم کې تاسو ته ووایم. نو په انسپیریشن کې پرشر ډیکریز شي. نو چې پرشر ډیکریز شي په لنګس کې نو ایر به څه کیږي، د بهر نه به راځي لنګس ته، نو څه به کیږي انسپیریشن. It happens due to two reasons. د دوو وجو نه، یو والیوم سیوا کیږي بل پرشر ډیکریز کیږي. اولنۍ وجه څه ده؟ د مسل اف د ډایفرام کنټریکټ. د ډایفرام مسل څه شي؟ کنټریکټ شي، راښکلی شي. دا ډوم شیپ دی که نه، دا څه شي؟ سیده شي، داسې کنټریکټ شي، راښکلی شي. نو چې کله دا راښکلی شي د دې شکل څنګه شي؟ فلیټ انسټیډ اف ډوم شیپ. د دې ډوم شیپ نه دا کنورټ شي فلیټ شیپ ته. د انټر او دویمه وجه څه ده؟ اولنۍ وجه دا شوه چې ډایفرام کنټریکټ شو او هغې شکل څه شو؟ فلیټ شو. نو چې کله دا فلیټ شي، اوس تاسو ته زه بیا لاندې ویمه چې دا کله فلیټ شي نو څه به کیږي؟ دې سره به چې کوم چیسټ کیویټي دی د هغې والیوم سیوا کیږي. والیوم څنګه سیوا کیږي؟ فرض که دا چیسټ کیویټي ده له پاسه، ټیک ده، دا ډوم شیپ ډایفرام دی، نو چیسټ کیویټي کمه شو که نه، خو چې کله دا کنټریکټ شو دا داسې راښکلی شو، نو دا ځای اوس هم پکې انوالو شو، نو چیسټ کیویټي غټه شي چې کله دا کنټریکټ شي. دویمه خبره، د انټرکاسټل مسل پریزنټ بټوین د ریبس کنټریکټ. انټرکاسټل مسل چې کوم ریبس منځ کې مسل دي هغه هم کنټریکټ شي، راښکلی شي. ډیو ټو دیئر کنټریکشن د ریب کیج ایکسپینډ. کله چې دا کنټریکټ شي نو ریب کیج څه شي؟ ایکسپینډ شي. مطلب دا ریبس دي، فرض که دا ریب دي، دا زه راکاږم، نو چې دا زه راکاږم دا مسل کنټریکټ شي، داسې راښکلی شي، نو ریبس به د یو بل نه لرې لرې شي. چې ریبس لرې لرې شي نو ریب کیج څه به شي؟ ایکسپینډ. نو دا خبره مو شوه چې والیوم څنګه سیوا کیږي. دویمه خبره پرشر څنګه ډیکریز کیږي. نو پرشر څنګه ډیکریز کیږي او اوس دې ځای کې نو والیوم په دوو طریقو سیوا شو. یو ډایفرام کنټریکټ شو، فلیټ شیپ شو، نو والیوم یې سیوا کو. بل انټرکاسټل مسل راښکلی شو، نو چیسټ کیویټي کولاو شو، چې کوم ریبس دی یا کولاو شو، نو چیسټ کیویټي غټ شو، نو والیوم په دې دوو وجو سیوا شو. اوس دا پرشر په څه باندې ډیکریز کیږي؟ ډیو ټو د مومنټ د والیوم آف چیسټ کیویټي انکریزز. د دې مومنټس د وجې نه والیوم آف چیسټ کیویټي سیوا شي اینډ پرشر آن د لنګز ډیکریزز. په لنګز باندې پرشر کم شو. فرض کا ریبس بهر ته راوواته، ډایفرام کنټریکټ شو، نو لنګز ته زیات ځای میلاو شو که نه. نارملي که لنګز په دې ځای کې اوس داسې دي، ټیک ده، چې دا ډایفرام لاندې نه بره دا چیسټ ریبس چې دي دا رایوځی داسې کنټریکټ وي، نو په دې لنګز باندې پرشر ډیر وي که نه. خو چې کله دا ډایفرام چې دی دا کنټریکټ شو، فلیټ شو، ریبس لرې لرې شو، نو په لنګز باندې پرشر شو کم شو که سیوا کم شو. نو چې په لنګز باندې پرشر کم شو نو د هغې د وجې نه به څه کېږي؟ انسپیریشن. نو په لنګز کې پرشر ډیکریز شي د څه د وجې نه؟ د ډایفرام د فلیټ کېدو د وجې نه او د ریب کیج د ایکسپینډ کېدو د وجې نه. So pressure on lung decreases. As a result, atmospheric air rushes into the lungs through the air passageway. نو چې کله لنګس کې پرشر ډیکریز شي نو اټماسفیریک ایر چې دی هغه به د ایر پیسیج وی په ذریعه باندې دنده روانه شي، دنده چې دی پیسیج ته رش شي. بیا د ایکسپیریشن، نو بیا ایکسپیریشن کې د هغې الټه دی، ډایفرام هلته څه شی کنټریکټ شي او دلته به ډایفرام څه کېږي؟ ریلیکس شي. نو چې ډایفرام ریلیکس شي هغه به واپس کم شکل ته لاړ شي؟ ډوم شیپ. نو ډوم شیپ ته چې کله دا لاړ نو دا به څه وکړي؟ د لاندې نه به په لنګز باندې پرشر ولګوي، ځکه چې دا ډوم شو که نه داسې، نو دا به په لنګز باندې لاندې نه پرشر ولګوي. دویم به څه وشي چې کوم انټرکاسټل مسل پای کې کنټریکټ کېده که نه، نو په ایکسپیریشن کې به څه وشي؟ ریلیکس به شي. چې ریلیکس شي نو چې کوم موږ سره ریب کیج دی هغه به څه وشي؟ راټول به شي، شرینک به شي، ځکه چې د هغې مسل ریلیکس شو، په هغې د کولاوالو زور نشته، نو هغه به څه شي؟ شرینک به شي. نو یو به پې ریب کیج پرشر په دې لنګ ولګوي، بل به پې دا ډایفرام پرشر ولګوي. نو چې دا دواړه پرشر ولګوي نو په لنګس کې به پرشر څه شي؟ سیوا شي. نو چې په لنګ کې پرشر سیوا شي هغه به ایر outside وباسي، ایر چې دی به بهر ته وباسي. ایکسپیریشن. During this process the muscle of the ribs and the diaphragm relax. The ribs او د diaphragm muscle به relax شي. The rib cage goes down. rib cage به لاندې راشي، مطلب شرینک به شي، اوریجنل پوزیشن ته به راشي، او diaphragm به بیکم ډوم شیپ. diaphragm به ډوم شیپ شي. نو دې د وجې نه چیسټ کیویټي والیوم به ډیکریز شي. چې والیوم ډیکریز شو په لنګز باندې به پرشر سیوا شي او لنګز به ایر چې دی بهر ته وباسي. اوس تاسو ته زه د نوټس کې ووایم میکانیزم آف بریتنګ. انسپیریشن ایکسپیریشن دا دوه فیزز دي. په انسپیریشن کې به ټیکنګ ایر ان او ایر موو ان
when pressure in the lung خاده کې به ایر چې دند ځي او په ایکسپیریشن کې به ایر آوټ ځي. په انسپیریشن کې ایر موو ان when pressure in lung lower than the pressure outside the body. ایر به ولې دند ځي ځکه چې په لنګس کې به پریشر کمی د آوټساید انوایرمنټ نه د بهر اټماسفیریک پریشر نه. نو لنګس کې چې کله پریشر کمی ایر به دند ځي او په ایکسپیریشن کې لنګس نه به ولې بهر ته دغه ځي ایر ځکه چې پریشر به په لنګس کې چې دی سیوا شي د اټماسفیریک پریشر نه. نو لنګس به چې دی هغه به خپل ایر بهر ته وباسي. والیوم اف چیسټ کیویټي انکریزز د چیسټ کیویټي والیوم به په دې کې په انسپیریشن کې انکریز کیږي. ولې دوه وجې دي. یو وجه دا ده چې ډایفرام به کنټریکټ شي چې ډایفرام کنټریکټ شو دا به فلیټ شیپ شي چې فلیټ شیپ شي نو د هغې د وجې نه زیات ځای میلاو شي لنګس ته چې زیات ځای لنګ ته میلاو شي نو پریشر په لنګس باندې کم شو. دویم به انټرکاسټل مسل کنټریکټ شي نو هغې د وجې نه به ریبس چې ایکسپینډ شي نو چې ریبس ایکسپینډ شي نو هغه به هم چې دی ښه والیوم ول ډېر شی ورکړي لنګس ته نو لنګس ته به والیوم ډېر شي په هغې باندې به نه ریب د طرفه څه زوري نه به د ډایفرام د طرفه څه زوري. دې دواړو د وجې نه چې کوم والیوم سیوا شو هغې سره به پریشر په لنګس کې ډیکریز شي او ایر به دندور شي. بیا چې په ایکسپیریشن کې څه چل کېږي پریشر ان لنګ انکریزز په لنګس کې به پریشر انکریز کېږي د دوو وجې نه. ډایفرام به دلته ریلیکس شي چې ډایفرام ریلیکس شو هغه ډوم شیپ شو نو هغې د لاندې نه پریشر پرې ولګو لاندې نه د ډایفرام ولګي په لنګس باندې داسې په بره باندې پریشر لګوي یو ډایفرام د وجې نه. نو هغې ډایفرام چې په بره پریشر لګوي ډایفرام چې داسې په بره ورشي نو والیوم به کم شي که چې والیوم کم شو په لنګ کې نو هغې باندې پریشر سیوا شو. دویم انټرکاسټل مسل به ریلیکس شي چې انټرکاسټل مسل ریلیکس شي نو چې کوم ریب کیج دی هغه به څه وشي راټول به شي چې راټول شي نو په لنګس باندې به هغه نور پریشر ولګوي نو لنګز والیوم به موږ سره کم شي په لنګ باندې به پریشر سیوا شي او لنګ به خپل ایر چې دی آوټ سایډ وباسي. اوس تاسو ته زه یو ډایګرام وباسم دا موږ سره شو چیسټ کیویټي زه والم دا شو چیسټ کیویټي صحیح ده دا دی کې شو لنګز یو لنګ دا شو او یو لنګز دا شو دا دوه لنګز شو دی کې دا ډایفرام دی په انهلیشن کې به څه کېږي دا ډایفرام نارملي داسې وي ډوم شیپ نو په انسپیریشن کې به دا راښکلی شي نو دا به لاندې راشي بالکل فلیټ وشي نو چې دا فلیټ شو نو لنګس ته سیوا ځای میلاو شو کنه دا ایکسټرا ځای ورته میلاو شو. بل به څه کېږي چې کوم دا انټرکاسټل مسل دی دلته چې کوم ریبز راغلی دي د هغې په منځ کې مسل به کنټریکټ شي چې هغه کنټریکټ شي نو دا ریبز به څه وشي کولاو شي دا به بهر طرف ته زور کوي نو چې ریبز بهر ته زور کوي فرض کړه دا دې ځای ته ورسېده نو لنګس ته دا ځای میلاو شو ایکسټرا نو لنګس باندې ایکسټرا ځای ورته میلاو شو والیوم سیوا شو پریشر کم شو کنه ځکه چې دا ډایفرام لاندې لاړ دی پریشر پې نه لګي دی کنټریکټ شو چې کوم ریب کیج دی هم کنټریکټ شو بهر ته ووته نو په لنګ باندې پریشر کم شو چې لنګ باندې پریشر کم شي لنګس کې به دنده خپل چې کوم پریشر دی د ایر هغه هم کم شي ځکه ځای زیات میلاو شو. خپله سوچ وکړئ چې یو کم ځای کې ایر مونږ ایساره نو هغې باندې به زیات پریشر اپلای کوي کنه په هغه ځای کې خو چې کله مونږ هغه ایر ته زیات ځای میلاو کړو نو هلته به پریشر هغه ایر کم هغې ورکوي نو دغه شانتي هم دلته دی نو په دې وجه باندې به انهیلیشن وشي ایر به دنده راشي. په ایکسپیریشن کې یا په ایکسهیلیشن کې به څه کېږي دا شو ډایفرام دا ریب کیج دا ډایفرام چې دی فرض کړه دا کنټریکټ دی انسپیریشن شو دی نو دا به شي ریلیکس دا به لاړ شي په بره چې ریلیکس شي دا به شي ډوم شیپ چې دا ډوم شیپ شو کله دا ډایفرام نو په لنګز باندې لاندې نه پریشر ولګېد دا دی لنګز نو په لنګز باندې لاندې نه پریشر ولګېد. بل به دا چې کوم انټرکاسټل مسل دی هغه به ریلیکس شي چې هغه ریلیکس شي که فرض که دا په دې ځای باندې اوبه را تاسو ته مو ووایي کنه چې دا بهر ته راوتي نو چې دا په دې ځای دا به دنده لاړ شي چې ریلیکس شي چې دنده لاړ شي نو دا به ورته ښه ځای کم کړي دا به نور پریشر ولګوي نو په لنګس کې به پریشر سیوا شي نو یو به پې ډایفرام پریشر ولګوي بل به پې ریب کیج پریشر ولګوي دا دواړه چې کله پر لنګس باندې پریشر ولګوي لنګس کې به چې کوم ایر دی هغه به بهر طرف ته وځي نو دې ته وایي ایکسهیلیشن. دا زمونږ نن شو انهیلیشن او بل exhalation. دې نه بعد به مونږ یو gaseous exchange in lungs چې په لنګ کې دنده اوس دا gaseous exchange څنګه کېږي دا خو د انسپیریشن او ایکسپیریشن باره کې ما تاسو ته وایي چې انسپیریشن څنګه طریقه باندې کېږي او ایکسپیریشن اوس چې کوم ایر دی هغه لاړ لنګ ته د لنګ نه دا بلډ ته څنګه ځي او د بلډ نه واپس لنګس ته دا ایر څنګه ځي دا به مونږ په نیکسټ ټاپک کې یو نو دې کې به څه مسله انشاءالله نه څه مسله مې تاسو په کمنټ کې تپوس کولی شئ. تھینک یو فار واچینګ.